بند سلما، بند بخشاباد، بندهای آب افغانستان مربوط به افغانستان است. مرگ به ایران، مرگ به مداخلات ایران. دا د هغو لسګونو مظاهره کوونکو غږونه دي چې د یکشنبې په ورځ د کابل د شهرنو پارک څخه د ایران د سفارت په لوري روان وو. دوی د افغانستان د اوبو په اړه د ایران د ولسمشر حسن روحاني وروستیو څرګندونو راپارولي دي. د ملي مشارکت ګوند مشر نجیب الله کابلي وایي ایران او پاکستان له بېلابېلو لارو د افغانستان د پرمختګ مخه نیسي، خو افغانان ویښ شوي او نور په کورنیو چارو کې ګاونډیو ته د لاسوهنې اجازه نه ورکوي. ایران و پاکستان تروریست‌ها را، طالبان را و شبکه قانی را اکمال و آموزش می‌دهند و یک تعداد علاقات سیاسی داخل حکومت را توسط کمک‌های مالی تشویق می‌نمایند به خاطر بی‌ثبات ساختن حکومت وحدت ملی. با وجود انتقادهای که حزب مشارکت ملی افغانستان بالای حکومت وحدت ملی دارد، اما از کارکردهای رئیس جمهور اسلامی افغانستان تقدیر می نماییم، به خاطر که دشمن مردم افغانستان را خوب شناخته است و تصمیم قاطعی دارد تا آبها را، مهار و مرزها را حفاظت نماید. په کابل کې د افغانستان د ملي ګټو او د خپلو زیرمو څخه د استفادې په ملاتړ دا مظاهره داسې وخت جوړیږي چې تېره اونۍ د ایران ولسمشر په افغانستان کې د بندونو د جوړولو په اړه اندېښنه ښودلې ده. افغانان وایي چې اوبه او خاوره د دوی طبیعي حق دی او لکه د نفتو او نورو طبیعي زیرمو په څېر ورته ارزښت ورکوي. افغانستان د هلمند رود دی، د کونړ رود دی، د رودونو غواړي چې اوبه یې په خود افغانستان کې په زراعت پر لارې باندې مصرف سي، برق د څخه تولید سي، او یو د پاکستان او د ایران مداخله د افغانستان په چارو کې د دې مخنیوی موږ غواړو چې هیڅ نوع مداخله سیاسي، فرهنګي او مالی یا داخلي چې ایران او پاکستان په افغانستان کې جاسوسان خپل افغانان لدي د دې موږ غواړو مرګ او غوتم باید د دې جلوګیرو غواړو. موږ هدف دغه دی چې د افغانستان د ناموس ملي څخه دفاع ده. د حقوقي چارو کارپوهان هم د ایران د جمهور رئیس دا ډول څرګندونې د افغانستان په چارو کې ښکاره لاسوهنه ګڼي. وایي افغان حکومت یې باید پر وړاندې غلی پاتې نشي.